په افغانستان کې د هندبال لوبه چې په کال 1947 لمریز کې پیل شوې له هغه وخت خرایسې دا لومړی ځل چې د دوستۍ تر نامه لاندې د هندبال سلیو د درې اړخیزو نړیوالو کوربتوب افغانستان کوي. په دغه سلیو کې د افغانستان د هندبال د دوو لوبډلو په ګډون د تاجکستان او پاکستان لوبډلې هم برخه لري. د افغانستان د هندبال فدراسیون وایي چې دغه سری به په معیاري توګه ترسره شي او پکې د افغان داوران تر څنګ د ګډونوالو هیوادونو داوران به هم د لوبې پر مهال داوري وکړي. د تاجکستان، پاکستان او د افغانستان ملي ټیمونه به سره لوبیږي او زه تاسو ته اطمینان درکوم چې په ډېر وخت لږ وخت کې به دخل انشاءالله موږ به د سیف ګیم او د آسیایي لوبو نمایندګي به په افغانستان کې وکړو. کابل ته د راغلو هیوادونو لوبغاړي وایي که څه هم افغانستان د نړیوالو سالیو د کوربتوب تجربه نه لري خو افغانان د دوی ښه میلمه پالنه کړي. دلته مونږ ډېر لکه امن مونږ ته ښکاري چې څنګه عام نیوز کې څنګه دې باره کې کوم انفارمیشن نو هغه شان سچویشن نه لري، بلکې دا پروګرامونه چې کېږي دا ډېر زبردست دي او مونږ دلته دا ډېر انجوای کوو انشاءالله. افغان لوبغاړي وایي دوی زیات خوښ دي چې په افغانستان کې د بهرنیو سیالیو د ترسره کولو شاهدان دي او هیله مند دي چې نړیوال په نور برخو کې هم دلته راشي. افغانستان کولای شي چې نور مملکتونه دعوت کړي او دلته ورسره لوبه وکړي. دا لوبې د نور مملکتو سره د اړیکو باندې ډېرې ښې اغېزې لري. چرواک وایي که څه هم دوی زیاتره وخت په نړیوال سلیو کې له افغانستانه بهر ګډون کړی دی خو هیله مند دي چې وکولی شي وروسته له دې په افغانستان کې د نړیوالو سیالیو کوربتوب وکړي. د افغانستان د اولمپیک ملي کمیټې چرواکي وایي چې اوسمهال په افغانستان کې د بهرنیو سلیو ترسره کولو وړتیا شته او هیله مند دي چې په راتلونکي هم دغه سلی په افغانستان کې ترسره شي. وحیدالله فیصل، آشنا تلویزیون، کابل.